د افغانستان د روغتیا وزارت وایي په تیرو 24 ساعتونو کې په دغه هیواد کې د کرونا ویروس 43 نوري مثبتې پیښې ثبت شوې دي. د روغتیا وزارت مطبوعاتي سلاکار وحیدالله مجروح شن به خبریالانو ته وویل چې له نوو تازه پیښو څخه 15 په کندهار، 8 هرات، 8 کابل، 4 نیمروز، 4 بلخ، 2 وردګ او یوه هم په غور، بادغیس او بغلان ولایتونو کې ثبت شوې دي. په دې سره په افغانستان کې د کرونا ویروس د ټولو مثبتو پیښو شمېر 1555 ته ورسېد. مجموعاً په افغانستان کې 1555 کسان کرونا ویروس باندې اخته شوي دي، چې په دې کې مجموعاً 34 واقعات پرون په مختلفو ولایاتو کې مثبت تثبیت شوی دی، چې د دې 34 اعمارو په ګډون کندهار ولایت کې 15 واقعات، غور کې یو واقع، بادغیس کې بل یو مثبت واقع شته، نیمروز کې 4، هرات کې 8 مثبت کیسونه، کابل کې 8 مثبت کیسونه، وردګ کې 2، بلخ ولایت کې 4، او بغلان ولایت کې یو بل مثبت کیس پرون پیدا شوی دی. د روغتیا وزارت وایي تر دا مهاله د هیواد په کچه د کرونا ویروس 4090 سمپلونه تشخیص شوي، چې 2915 منفي او 555 مثبت دي، او په دغه ویروس د اخته 50 کسانو وضعیت خطرناک دی. د روغتیا وزارت د معلوماتو په اساس تر دا مهاله په افغانستان کې د کرونا ویروس له امله 8 تنه مړه شوي او 10 نور بیرته روغ شوي دي. نوموړي زیاته کړه چې د یاد ویروس له امله ډېر کسان په هرات او کابل کې مړه شوي دي. فعلاً تا فعلاً ما 18 واقع فوتی را در افغانستان داریم و مجموعاً 37 واقع شفایاب شده را در سطح کشور داریم. تعداد واقعات که فوت کرده زیادترین تعدادش ما در ولایت هرات داریم که در اونجا ما 13 واقع داریم و متباقیش هم به ترتیب ولایت کابل آمار دوم است که 6 واقع در اونجا موجود است. نوموړي وویل د یو شمېر ښارونو له قرنطین کېدو سره په کرونا د اخته کېدو پیښې کم شوي دي. د وزارت مسؤلین وایي که کابل ښار او یو شمېر نور ښارونه قرنطین شوي نه وای، پیښې به زرګونو ته پورته شوي وې. قرنطین نه وای شوی، د روغتیا وزیر مخکنی وینا چې ویلی و چې په افغانستان کې د دې احتمال شته چې په میلیونونو کسان اخته شي، هغه د رد وړ نه دی او د هغې احتمال و که قرنطین نه وای شوی. په هر صورت تاکید پر دې دی چې قرنطین مؤثریت درلود، دې ته اړتیا شته چې د دې مؤثریت تر دې نه زیات شي، دې باندې توجه او هڅه پر دې باندې زیات شي، او که قرنطین نه وای شوی په سلهاوو زرو کسان به متاسفانه اخته شوی وای. د کرونا ویروس په لومړي ځل د 2019 د ډسمبر په میاشت کې د چین د هوبی ایالت د ووهان په ښار کې خپور شو. په امریکا کې د جانس هاپکنز د پوهنتون د معلوماتو په اساس د کرونا ویروس د شنبې تر سهار اپریل 11 یعنی د وري تر 23 پورې 1,24,040 کسان مړ کړي او تر 1 میلیون زیات پرې اخته دي. دا ویروس اوس د نړۍ په 150 هېوادونو کې خپور شوی دی.